السلام عليكم. السلام عليكم. غلشة. وعليكم السلام. ما شاء الله السلام. ناسي تلوشو. شنو ماما سكت شنو سيد خرابي. سيد. سلطة لطة سو. ماني ما نسوي ركشوي دي. نسوي ركشوي دي. سمن بكمن شوف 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 شوف. سمن بكمن شوف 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 شوف. يا الله تيرا پیدا کی. پیریان ماما گانو مغل خپل ناسي کی دوی بی سلطة. دا بني دا دا زما غوي دا زما غوي دا دا لس نور دي دا زما دي دا شخوي زما په سر درد دي اوس مې سر درد ختم شو څنګه ختم شو اغه خپل ټبر مې مور کړه واسطه یو منټ دا سر درد خزي د وجنو بالکل دا خزي د وجنو ولي لکه دا خزي داسي نه نه لکه دا خزي د وجنو ستا په سر درد او ولي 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 وجا دا ولا ولا ټول دسا دا ولا خپل چپکا بس دا خغه کسان دا ما چې دا سره هغه غروک شي شي لټولو دا خغه کسان چپکی تم چپشا دی باجا کې نو رښتا په خیر علي ستر بشي خي خوشاله سي ډیر مو د پس سشه انا لا اسوم شاید ستوري مشي ولا بس خواري لري ها صاحب لا خبره نشته خوار هيګه دا نه نه ماف خير دي خير دي ما فيك شنو ماما ما فيك ما فيك خپل دي ګوته ګوته دې کار کوي اخته مسلمانانو لك ګوته خلاص کوي مسلمانانو نه دي دا مو تین دوه کار شو دا ښه په خیر وحید ګل ستړي مشي الکه وحید ګل خپا و یارا نه خپا نو خوشاله دي هر تر ځه څنګه وحید ګل جوړي ټیک ټاک کور د خپل کور کې سو خپا کیږي ته خو خزنه خپا نه وي نه صحیح خبرو کنه ولی خو تاسو دا خزه سخ کاری بای دی او چته خه خه سخ کاری لوري دنګ خپل سری سپینه یا نو دنګ دی ولی مفه بس جوړه د لکاس او مکه دا مکه دا احمد ګل ساس په خیر اغلی ستړي مشي رامل استاد جوړي نهر مور نهر ستړي مشي جوړي رامل نارغه ظفر ستړي مشي جوړي زوبخه هغه په کیمرا سو کولار دي ګلشه نشه په کیمرا ولار دي کیمرې ته ولار دي ګلشه خان دی ګریډ السلام علیکم او خانیا خانه نه دی جی ګروپ لاړو او لار جی هغه فرحان په خیر اسد ستړي مشي واو مل مانو او زید میرا والا په خیر اغله په خیر سلام ټیک ټاک شازیب په خیر اغله شازیب خان نو ستړي مشي او ګلال خان ستړي مشي په خیر اغله جوړه محمد زکم ته خیر ټیک ټاک شکر دې ادا شاید ملنګ دې دا شاید ملنګ دې چې تی وې چې خان دې ډېر خېستا دا شیطان نه یو خان دې یاد کړی چې استغفر الله او وی دې چې غرباب سر ته خېږي مې زو شنو ماما به مزدار با پز دکو سر ته خېږي نو دا دستا مینواله دا ما شنو ماما له پزیرو کې زره ورا کړې دې شکر دې خیر ته پوز به ټوب کو کنه وای وکړه شنو ماما دا ما یې چولې ما یې چولې نه نه ولې زو دا چولې دې یاره ته ما یک داسو نو خزا ګلال سوي ده ته شنو ماما سوي په خیره له ستړي مشي او دې کته دا شاید ملنګ پټو دې ما خبره خدمې لاله ګلال ستړي مشي وای شازې ته ستړي مشي زاید مې روانه خې رغه دې څنګه دې سوشو بچی بچی دې وې څنګه دې خري بچی خزه دې یاد دې بچی رغه خري اس خري شنو ماما کی بنو خپل کور مندې بوراک بلډرز مونږ سره دې بوراک بلډرز میډیکل کمپلیکس بوراک بلډر روډ دې سازو پاري یو بل نوی پروجیکټ د میډیکل کمپلیکس نه پاس چې دې نو تاسو لا بوراک بلډرز درکې یو نوی شاپینګ مال د جنټری مال په نوم باندې چې هتبات وستري کې جوړیږي لګیا دې څګه چې بوراک میډیکل کمپلیکس او یو غټ هسپتال او پښوکس او بیډر باندې مشتمل او پای کې تاسو شیر زغشتل د شیر طریقې ډیر اسانه وتل لسل کو تاسو بوکینګ کوي شه 60000 پر منت ان میډ کیس دریم لا کا سلو رکال انسټال مې نکشتنه باندې او تاسو انویسټمنټ کوي شه په جنټری مال هیت بعد په استری کې چې شاپینګ مال به وي کې افیسز وي هغه کې بچ دینو کمرشل او ریزیدنسیا پلاټس به وي اپارټمنټس به پکې جیم به وي فوډ کورټس به وي د ماشومان لپاره پلی ایریا به وي نو چې سوک سوک خپل راتلون کې فیوچر
فيوتشر يا اب كامينج د ودونو اراده لره دلته انويسمنت اوكي نن کسوک د سبا غم کولې شو نن دیو نن دیو کی د دې کانټاکټ نمبر دی 0331111 0701 د دې کانټاکټ نمبر دی بونه سر واخ په خبر دی اډرس دی چا بلار به نوٹ کړو شنو ماما زبا سانه سره و زو صفر شونی شونی او خلا 0331 11 10 701 دې نمبر دی ایزی لکه خبره خان جی وای چې زما شنو ماما سره ډیر زیات سلام دعا ساته زکه چې شنو ماما په ما ډیر ګران دی نو مې چې د خان جی تتا سو ګران دی نو بابا خیل بیا دومره مجال چې مخې ته سوې ماشاءالله الله دې ولې ژوند ورکړي ساده بابا خیر یو ساده انسان او خیر انسان الله تعالی دې کامیابی نصیب کړي زموږ ټول امين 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 شاید ملنګ وختینه ماته بد بد ګوري ما څه وی دا چې سویلې دې سکون اره بوتانې بدل کړل دا سوګي دا سوګي یا الله بابا پاکوا یو ای یو خبره ده دا سوکه خیر واو تاسو سپوښوي وی دا سوګي خیر دې دا سوګي ثواب کې راځي ولې په ثواب کې راځي دا چې کوم وی دا سخت یا دا سوګي په عذاب کې راځي او بل چلو کنه وی تاله بچکر در کوم په باغ د برسندو او جانوري لے لو نو هغه کې چلو کنه ګلال دې کې خو څه چل نشته کنه نرم دي نرم دي یا سانی زنده دې الله دې تاسو نرم سکون او ساتي جی شاید ما نه سم اوره را تا سکون یې غنه ته وشي او نو تاسو نه وي غو نو وای ته خو لیو مو وای ته دا سر دغه درې دې کې پاتې دی راځي چې وورو اندرون مثل کے سوسی بھی انگارا کسوس ناو ملا مت دیون سکرم آدو کرا سرو پل چپا کارا داسی بد بسو سچا سرو کی لکتا چی پری خوتم پنی منارا کتی روائی اپنے دماغ دی مین کار چی مکا در در لدر شی نگارا تا چی در اتنو تو
ಕರಾರಾವಲೆ ಕರಾರಾವಲೆ ಕಲ್ಕಲ ಮಾತಾಡ ಕರಾರಾವಲೆ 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 ಅಲ್ಲದ ತೋರು ಚಾಮರಾವಲೆ سندره دي چاته ویلا دا دا من مانا راغلی دي ته مډاله کړو ډیر خو من مانا دي ته ډاله کړو د ستاسو د دیغه د رباب بغ سرته د خطو خوښه پوره شو نو یو ځل بیا د رباب دي سرته رو بغ نه و ما ما ته کوم مانا دي دا من مانا نه له تعال لیا دي ډیر خو یار ډیر خوندو پړې زبردست چلا نو شنو ماما غب شپ لګاو د براک تعریفونه هم کو واه واه براک خو براک دی جی مل منو سره هم غب شپ لګاو ځکه چې ګلال وې زدا غفین یما او هغه وې زدا ګلال فین مو شازی وې زم راغله شازی به تاسو یې د کوم ځای جی محب باندې دا کوم ځای کې شنو نو خار سر راځي او جی نو خار سر راځي نو خار سر په بو سټیشن د رټ کلی د رټ کلی کور هغه د کور هغه نه خپته امرا که خیر دی خو کور دی دا اړت کلی دا اړت کلی چرته شنو ما شاګل خشا ګل کده زید ته جوړی خیر الله فضل دی طبيعت مزاج ښه دی شکر الحمدلله اوس ټیک ټاک صحیح خبرو کوم صحیح خبرو کوم نه دې سرشتي ها جی ها خ خ خ ګل جان ته سنگه الحمدلله تا شنو مینو شو ډیره کتل دا سوګ دې پکې زیات خو خو الله خیر خیال کو غره خیال کوا شازیبا ته شنو مینو ته مخ کې راغلی ها جی او کلا یو دوه کالو ما ولی نو لیدل شنو هغه وخت کې تا په جندونه او نو مینو دي او بل او سوال لا فن کې شي فن کې فن نو نشته نو نشته نه مینو وا ما وی جوړ بي نو را پیدا شوی دي نو مو غن نو شازیب ماما شازیب ډېر ښه سنگر دی ډېر ښه انسان دی ماشاءالله او د شازیب مشهور سندره کوم شنو ماما درون پښتونم دی بالکل کې خدرون پښتون دی د دې د کلی نشاته کور دی کنه چې دا شات چې دا مخ کې وي تاسو کلی مخ کې ولې نه دی دا سیلاب تیرا تو ګلی لکه سیلاب تاسو تور اتو په شانې بوتلې افری شنو ماما ګومور اتو ظاهر زغم چې ظاهر لا بسوور خامه خاوري زهرا میروال سره ته وین په ځان باندې و پیریان نه راولې وایبریشن په کینه وایبریشن راز زهرا پکنا نه نه وایبریشن په مستل خسته خرازې چې ستې نو رازې چې دې وید وایبریشن سټایل سونګ وو ډیزاین نو یو روبای په حقل می دملی غلام کړي دامن سمرخا انتظام کړي دے ونو خلو کپ غر او کپ سمئی وراشی پل زڑگے میں نیلام کھڑی راشت زمون چم تچی دیورا دے دس پر لو او چان بڑی لے لو ಜನವಡಿ ಮೇಲೋ ಜನವಡಿ ಮೇಲೋ ಜನವಡಿ
زمین سردار دا سرمی تانی دار دے خواہی می بدما شدا غریب کڑے یما اکھنا او لا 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 تتباور في دو وبفوت تانتك حسن بباك بيلكو كل بكوك تانتك تتباور في دو وبفوت تانتك طالبا شكر دركم ببرد برسل دو حسن وديلو أورا شدا موشن تجيبو وديلو ستل ماي دارلي ما فراتي نات غم بدر ليل كده كنا غم بدر نهير كم لاس بدر تابير كم تاج بادي تور تور ليك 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 رحمان مزار دلتا دو خوشال سلے دلتا دو جنجو بو دلتا دو غنی کلے دلتا دو غنی کلے دلتا دو رحمان مزار دلتا دو خوشال سلے دلتا دو جنجو بو دلتا دو غنی کلے طالبا چکر درکم ببر دفر سندو زبردست دا گانا چې تیر ځل دی ویله وکنه نو په دې باندې د یو سکو والا بوتان چولو ګلال خبره وره نو شینو ماما غریبه سدا سه خوا تیرې دو او ډیره خطر و دغه سایت نو خو د ویل شه پر دې خبره څنګه به خوړلو څنګه به خوړو بس بوتو او به اکدم پاسې دم او به دا گانا وی وی تاله به چکر در کوم او وی گانې ته مې بوزم او بیا به د شکرې به ستاد ننګو خيجي دا خره چې ګوړه راکا چګړه راکا چې څو خې در کړل کړه دا شکر بس ماما دا که دی پاغور زنو ما ستاغو دی ستاغو دی خېل زولې ال زولې دی دی خو بي خېل زولې وي ا ګون سره شازي نوخار درخه انسان درخه سنگر نن پډېر مينت راغله دی او راتلوم نو یاره خو چې خبره وره نه راته ولې نه وای چې سره سره شته نه غاړې نه نو نو دې تشتورم راتلې شو نه نو خار لو بیا ډېر خې صدا به ځان سره وړې وایس خبره نه ده نو خر سو جی تاسو ډېر کار دي زما په خلکو پاتې دي شنو ماما بوراک لبرا شو بوراک بلډر شې دین بوراک بل اے چا نو نو ده شم د بوراک بلډر زی اونم دی بوراک بلډر شنو ماما هسپتال کامیاب سر رو رسیدو ماشاءالله کمپلیټ ته الموس بوراک میډیکل کمپلیکس چې هغه کې تاسو شیر زغشتي دي یقینا د لکونو شیر چې دی هغه تاسو لا په کروڑونو کې فائدہ درکې غټ دی هغه مین مقصد دا وو
چې تاسو په دې کې شیرز واخلئ تاسو لا د سود نه پاک ګټه به هر میاشت تاسو ته ملي ایمرا کیمرا سچا د سود نه پاک ګټه به تاسو هر میاشت ملاویږي او سود چې دې خوراک یا سود غشتل دا داسې الله تعالی وي زما جنگ لا تیار شه نو بابا خیل صاحب وي چې تاسو داسې ګټه زر کوم چې د سود نه پاک نو براک بلډرز نه پس یو بل کامیاب پروجیکټ چې دې هغه شروع شو په حیات آباد فیس 3 کې چې د جنټری مال په نوم باندې چې دا یو شاپینګ مال یې په دې کې به تاسو چې دې ریایشي پورونه یعنی پلاټ چې وته موږ وایو په پښتو کې تاسو شنو ما پلاټونه ته وی کنه جی پلاټونه پلاټ کنه نه فلیټ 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 کې تاسو سې دې شه او وسري چې دې نو تاسو کمرشل فلیټ او وسري سیدونکو والا فلیټ دا ملاويږي دفترونه به هم وي شاپینګ مال به هم وي فوډ کورټ به هم وي تاسو ته ویلې دي هغه پتی تاسو ته ویلې دي هغه به د شاپینګ مال کولو شی بیا بوزو نه ماشومانو لپاره د پلی ایریا به هم وي جیم به هم وي او خوراک سکاک به هم وي نو دا دې سره به تکوي تاسو د دې کانټاکټ نمبر دی 0331110701 د دې کانټاکټ نمبر دی بورډ ناصر باغ د دې هډ افس ته تاسو تلئ شئ غنی دلته خیبر هایټس کې هم تاسو ورتلئ شئ الته چې دې معلومات کوي شئ ته زما دې کورین سره ډیر کم لگا ټلیفون نمبر ما وې کنه ټلیفون نمبر تاسو د دماغ چرته شو ما ناصر باغ روډ دی او چرته مې مال ټول خبري وې هغه زما خیال دی زما خیال لار چې ابو تار بوټانو ته زما خیال بوټانو تر دې نیغ دی ډیر دې نیغ دی دا بوټانو کې چې دا ګرځي یا الله دې درز نه اوساتي جی شنو ما وخارته تلو او خارته خلو خارته ما ته چې زه په هم سره راوړی دی هغه زنا خپل ورګار دې ته پاتې کیس څه دې راوړی دی څه راوړی دی لوبیا لوبیا نو څه نو لوبیا ګورې ډیره مشهور دي شنو ما تاسو ته پته نشه البته که داسې چې ورته او شغه دی خو سایت دغه جوسون والا نه خو البته یو لوبیا خرسي کې ډیره مشهور ده څنګه چې نن د مردان د چیچی کچالان مزدار دي چیچی کچالان والا دي نو داسې چې دین د نو خار لوبیا مزدار ده څنګه چې زموږ دا چای مزدار دي دغه چیچی دغه چیچی ساجي والا دشمنا غم دې کړم بیمار شازيب د ساورو دې دې سووي نه نه ما خار ده مې مزه څنګه سووي نه سم شووي نه وې مو ولا باندې تر اخلي سلې سندره پوي ها خاجي ها راځي چې وو راځي چې وو د خفګانا وې نو مړ بوي سن کې مې بس یو ولا تستر گی دی رځه کد خانا وې نو مړ بوي په مینا کلاګه اکی دلرم نو زک بے ایمان وې نو مړ بوي زمیر د مور په دوارانګم یا دل کدا بابا نوینو مړ بوي د ډیر مجبورې هپی غورنو نا بزم د ډیر مجبورې هپی غورنو نا بزم جانا نستا د پلی مې کلم نه بزم جانا نستا د پلی مې کلم نه بزم ډیر مجبورې په ګور نه بزم ډیر مجبورې په ګور نه بزم جانا نستا د پلی
اچ وفته پس لاړم دکاندار له مې څو پیسې کیږي
نو هغه د شپږ سو بزې نه سو خېل من دا ولې درې سو ولې سو وې دا زوی مچې مو چو خړلې خو هغه نو پسې پلاس کړې نو تاسو چې پته چې دې کې غبین جوړ دی نو ولې سړې خې جو دا ما ویل کده شاتو غبین دې تاسو خبرې کده شاتو غبین دې کنه په غبین تاسو ولې یو بل ته خاندل او نه هر سرکټ کې چې لګه زه په کې اړو یم انا نو الله دې همداسې دکاندار نو ساتي او داسې مو چو نه چا د مېستلو پیسې لګې تا مچې دې غبین غیا ما مچې دې کې غبین یاد کړ دا مچې دې غبین نه بل شي نو زه غبین مو زه خو غبین مچې او ته پتو لګې خو مچو ته پتو لګې ای وي تاسو ای وي تاسو مچې یو دې قسم دې مونږه مچې کړو تاسو نه غبین جوړ کړو یا الله دې زه خیر دې خبره نه ده خبره نه خو چې دمبرې دې ترې دې وي خو یې دې خطرناک شي نو ما خو دې خطرناک ګلال دالي دې دمبرې یو دمبرې وچ خلک یې چولو باندې اچي یو وی دمبر اچ خلک خوري هغه ته بوچا اند کې چې یلو وی هغه براون وی بالکل براون وی ته دې په پوزه چې خلک چې دې ته سوي مې تخې مې تخې مې خکه مې خکه مې تخې مګس دې دې دا هغه وی شرما بل کوي نه مې خکې نه مې تخې مې تخې څه ته وی دا په پوزه چې چې زوی به شاید بل غیر پات کاری چې سن وای کړه سوې مو ته وردا یې څه خاص دا می تخي یو ګان را دا می تخي دا می تخي دا می تخي دا نه وی لفظ دی څنګه چې هغه روز ما لړلو مې خټي لوټی دي اوکی دا زه تاته بلای چې ما ویلی سو دا جبا دا جبا مې خټي لوټی دي دا اوس ستاده خټو لوټو نه زیاته خبره یو جنې کړي وریډیو پاکستان کې هغه نه ما موایا شنو ماما خو یې کم یو کله دا چټای په زوی ما بل ما نه مت بولو وې نه مې یکاونګي نو مو ته مې یې مې دا چې کوم د خټو کلی نه ده کنه د خټو کلی نه نو راشه ما ما زې دې لې ده خدای خبر هغه سوي نو هغه وی خټي لوټي او نو ملکې دا هغه د لوټي جوړ کړې ته ما غرض ویلو لکه هغه زما نه دودري غلطي اني شي یو خلک وی اختر چې تیر شو نکرځي په دیوالو ته نو ما دې ته چې اختر تیر شي مې سوري په دیوالو Are you a man, but then I let it come.
شازي بقى غانا دي خوخه شو ديره جي ديره سمره سمره لك بسير في سمره مو مر دي سمره جي مو مر بياخ بياخ دي غانا ده كمان زيد خان سينغوا بالکل دد ما ته دوی چې کله په خپل راځي اخو شو ګوري چې کله ته نه راځي اخو شو غانی ګوري نه مارت نه وي دا زکه ته بینی ولیدې دا سې کار دی خو چې کله زنده ولې نه ګورې ولې نه ګورې زونګه مونږه ټي وی نشته اوکي ته چې راځي اخو څنګه ګورې څنګه چې راځم په کوم شو کې چې ته راځي څنګه ګورې دا به شو بسنده به دونه کې ګورم ها نو خو یار تاسو زمونږ نه شکته نه وتا خو تا وړې راځو شو کوم دا تا ډیره ګورم ما ډیره ګورې خځه بیا سینا ګلال دارا ته وې ته شاید ملنګ ټي وي باندې کتلې دي شینو ماما یې ټي وي باندې کتلې دي شینو ماما هم دې سي کتلې کم ځکه دا کم به خبر و شینو ماما دا خبر و اوس په پاک پاک کړو سبا اوس ګیر نه نه شرطه کتلې کم ځکه نه نه کم ځکه نه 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 خبر و نه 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 چل سو کو وې دي تا په کڅوړې خبر و کم ځکه جنې وې زه دا خفې نه پېدلې دي کپا په هټي خبر و ملاقات شوی دی سلام بہ دا برات کالا پہلا نہ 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 لگا شکل
لقد ترجمة
وي پدي چنچي رشتك مغز سار دي نا جوڑا بشي تا سر يودر دلوال دي نا جوڑا بشي چنچي رشتك مغز سار دي نا جوڑا بشي تا سر يودر دلوال دي نا جوڑا شنو ماما البروغرام بشروع كي موي وي خد هغه کور کر مور کرته لرا وي کور مت خالی شو دا مطلب سر درد ختم شو والله نه خذ خلق اسي تنگ خذ سر دردي نه خذ دا سر تاجي وقتی سوی وسوی خیر هغه دې نتنګو مزه شازیب سیب خذ سر دردي کو سکون وي یرا شنو ماما خو جس د سر تاجی سر او تاسو سره بدم وطن شویل بیا بم د کار خرابې نه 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 پورته دې پریږي پورته دې کده کور کار م خرابې د جون پایا لک نه جی او زائد ته سوی وروره خزا خدا دا دا خو وخت دې خزا خدا خدا د سر درنه ټول مایک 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 والا مایک والا مایک مایک د هارت سویلی د سحر ماته ویلو سی ویلی د خزا وای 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 بس ته نور مو ته مکه و پاتوي وای نور مو خوره بس او بس ته د ډيري دي کوشي کړه څو دي ګټلې ویل کړه د بانک بیلانس زیات ته ولې دا ته دا ویلې دي سم دي بس شکه شه ولې دا باندې شکه شه ولې ګوره خزه سومره په خاوندان خوګي ختم پنه کته الله تاسو له چا راغله د شش مرا خزه پتا سو خپکیږي تاسو خزه لولې تکلیف ورکوي ما ولم ویلو نن ډیر بخته چې په خزه کور آبادی خزه د کور آبادی ده د بشو آبادی ده د زون آبادی ده خزه د بغیر کور قبرستان ګونګا اے ګونګا ګونګو اے ګونګو اے ګونګو چی چی خزه ها او ټیک تا دنه د چاو ته پوسوکا ډیر خطرناک جواب درته نه نه هغه اشاره د لایو نه دی کنه شازیم نه سوري شنو لا او جی ولې نه یو د تمایو مې ورته سپیشل شی وای جی د تمایو پیری مورشه مې پیپسی رولا د ما په ټیکسی راوستو هغه ری هغه ری کړه دا شازیم چې مو ورته په دنیا پس ګرځيږي خوخيار نه دي په دولت باندې دنیا زیږي خوخيار نه دي خوخيار هغه دې چې رب ورته یادېږي شیخ پل رب ور نہیں ریگی اخیار نہ دیں بد نصیب خپل مور نہ دوا ناخلی خپل پلر سر نیگی گی اخیار نہ دیں اخیاران باد ملنگ پشیر پویگی آغسو چن پویگی پیارنا شات پخ پو پری وطم شات می گلی کڑی دی زما دی جن پا ما بلا بلا نخری کڑی دی تک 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 تک
وطن شاطا مكلي كردي شاطا فخوبري وطن شاطا مكلي كردي كما دي جن فما بلا بلا نخري كردي كما دي جن فما بلا بلا نخري كردي شاطا فخوبري وطن شاطا مكلي كردي لوغدا چاشتي ناراضي کاچا درو لتاب اختر نتيرم تا خوائل چه بي لتاب اختر نتيرم سين دا بدل نشوي اختر تا دي جامي كوڑي دي سين بدل نشوي اختر لدي جامي كوڑي دي كما دي جن كما بلا بلا نخري كوڑي دي او كما دي جن بلا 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 نخري دي مجبوري زندگينا فورس کے سلواري توبه وباسم دادا پوچھے دا ملنگينا فورس کے سلواري توبه وباسم دي مجبوري زندگينا فورس کے سلواري توبه وباسم دادا پوچھے دا ملنگينا فورس کے سلواري توبه زبردست زبردست دا خو تاسو ټول سندرغاړي ایون شینو ماما هم پکې ټیک ټاک سندرغاړي دي ګلان نا بلد سندرغاړي نا شینو ماما تاسو چې کوم आवाज کنه وا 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 ولله دې ته دا یوم نرسي دا سي आवाज تاسو دې کې شک نشته خو شاله اوسه خجي ګلان تا کله د سندرو کوشش کړې هغه خلک وي کنه باتروم سنگر غم نه بالکل هم نه پخوا کې نه تلې تو ته بیا دا سندرې وخایې او دا هغه اوازونه خو د ټولو اوازونه خپل خپل ځای دی چاله ډېر وخت دی اواز دې چاله کوي فیمن فیمن بوت ټول می خوښ دي نه نه یو نه نه ټول می خوښ نه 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 ټول دا څه کې دي ټولي بلګری دي کړه دا دا څه یار ته ګور ډېر خوان کې خپ کار راولي شاذیب سره تاسو خوښ دي سندرغاړو کې دا زمو ټول خوښ دي سر ګلونه مړي د سر ګل یوم نشه دروغ مو وای مشران دي نه نشه سر کې ګل نه
هغه جنګه هم ځان نقش را مشر را کړ خام او پیر محمد استاسو خوختي پیر محمد سندرغړی هټول خواګه سندرغړی لکه زبتا ته خبرو شنو ما زه سندرغړی فنی سندرغړی نه ما ساکی سندرغړی خو زما بچا سی ډیر خوښ دی بچا زما ډیر خوښ دی هارون بچا ټول می خوښ دی خیال سیف هارون بچا سیف نه ټول سی आवाजونه نه شنو ما دا ایور گرین دی سندرغړو کوم مزاخي دی هارون بچا دی مزاخیه سندرغړ او لکه دادی چې وسره دا فن کوي کنه دا سټیج باندې دا وسره دا چټ چټ کوي نظم خپل دا په سندرغړ کې مزاخیه ما وی کدی پر فرست ټایم چې ما دیو کته کنه درا پنس کې مې منګت نه نو زه تا سودې ما چې ګلال ماشاالله د دې خلک به چې ګلال نه ناس نه ګلال فیل سره ګلال سندرغړ کې نه راځي اټستانو کې نه راځي ګلال یو ډېر بهترین بیوټیشن دی جی د دې خپل بیوټي سالون دی سړی حضرات ته التنه ګریس کوي ٹین ڈیز بعد زمون میل د پارم اوپننگ دے اور اگے کی چکم دے شنو ماما کے ٹریٹمنٹ ار سر وے تا سو وے چ سستا سو مطلب اگے کی نیو چکم دے اگا سپا دے پکے سٹیم بات تے اونلی فار میل نا فیمیل د پارم دے ہو مطلب زمون چ اس کم فیمیل سیکشن دے اگے کی دانش تے دے کم چ نیو بر دے اگے کی بوی او دا کم زه دې لکه زه شرط تاسو دا کرنل شیرخان سټیډیم اولډ آرمی سټیډیم چې ورته ښه ښه حالت شنو محمد پارکینګ هم سی شو نشتا بالکل ریلیکس لار شه پارکینګ او زبردست سټوډیو دا دی میک اپ سټوډیو الله دې ولې کامیابی ورکي امين امين او د دې د لاسا خخ کسان خسته ګرځي غټ خبره ده وی یو کس یو اداره کولو کې دا غي پوج د نور خلکو رزق د نور خلکو چوله رواني کنه دا غټ خبره چې وسري کار روزګار کې کم کسان او توره چې تیر شي خو گزار لار کنه او هر سړی پیدا دی خپل خپل کار یو منټ زما ته وېما سو شو بیا سو زما ته وېما موږ خبرې کوو دغه ته داس سکن مل خراب بل هر فیشل پکار دی سکن خراب دی سکن سکن لګ دا غشم سکینه چلتا نه سکینه نه خراب هو سکینه نه خراب شوی سکینه خراب شوی دی سکین خدای خدای سکین جوړیږي او که سکین ته خراب شي او طالب خیر دی موږ دینو بلشون بدل نه چې رما طالب موږ لګ اخوا دی اخوا فیشن دلیکت ته لازم ته تباش اخو تا نه راغ جوړی او که نه وای نو ما جی خزانه نه یو زمونږ خسته سندرغاړې ده کنه ډیره ډیره خوګه سندرغاړې نه نه نو چې کله شاید کی نه کنه نو هغه ته وای مانه ګوري هغه جوړه نه کی نو نو خو ته پوښ نو پوښ چې بس ته تاسو کې اګه الله دې سندرغاړې نو ساتي دا څه کنه کچې ته خې وای چې موږ دې نه موږ دې نه موږ دې نه کنه نور بچو شخلې به برغه کو پټي وو خیر بنه کو حاجی شازیر صاحب جی د شنو مینو ویورشپ خو ماشاءالله الحمدلله خ ټیک ټاک ته کنه تاسو چې کله وای سو کاله به کې دته بوز غیری کې دي سوارلس کاله جی مخرابې کې دا کب دستا سو شو زای دا دا بوراک والا دی خو پکې د شروع شروع روزو نه را او تاسو دی به ګور کې دل زمان کې دي سوله پیزل اسکال استاو شو ته دوه شنو مینو کې ډیر اغله وو وا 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 نو باندې زما په خیال انټری تاسو لاسی کې سبزی درکړې وا او دا اسيف یوسف زی ټیلنٹ ته لا غیر واست دا غیر خوشاله دي چارز ته شنو مینو شو د وخت سمره وخت نه ګوري ګلال تو سٹارټ نا شکر دې نو مې دې بشپاړه سوي دا بشپاړه ته شپاره خو نه دي شنو ما چې شي کې اسې ومه نیمه کا او نیمه کا سو خدای بینې د مینې زهر یو کو ماشاءالله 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 ډېر خجی اچھا جی کتون کولا ټپی همشتا ولې چې ټپی ډېر زیات ضروری دي ټپی مینوال ډېر زیات خوخی او د ټپونه بغیر چې د شو خوان چې د غنیمګړې دي هم سر بوراک بلډرز والا هم دي بوراک بلډرز یو داسې جانا پہچانا نوم دي په بلډرز په دنیا کې چې یو کامیاب نوم دي او هغه مختلف پروجیکټ چې دی ډیلیور کړی دي کاغه مونږه فارم هاوسز ګورو کاغه مونږه چې دی پلاټس ګورو کودلته د مونږه د خیبر هایټس ګورو کومونږه هغه خیبر میډیکل یا چې زدي بوراک میډیکل کمپلیکس ته کومونږه هغه ګورو بوراک یو داسې نوم دی چې د مختلف جړې خوري دي په پوره کې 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 اوس چې کوم نیو پروجیکټ لانچ شو هاي ته بحث وستري کې شنو ماما زما په ډیلی تک راته کیږي بالکل زما د کور پلا راکې کله تیریږي و ته ګوره نه ګوره مو ولي ور کوزي کوم بابا ته کنه خوراک سکا کو کول شم کنه دا یو شاپینګ مال دی جی او چې څنګه تاسو ته کوای چې تاسو بوراک میډیکل کمپلیکس کې خپل شیر غشتې شه حق حلال غټ پتاو ستملاويږي دغه شان تاسو په جنټری مال کې هم خپل شیر زغشتې شه
پروسیجر ډیر آسان دی تاسو کانټیکټ نمبر باندې هم داغي رابطہ کوي شه او تاسو سایډ افس ته تلئ شه الته هم معلومات کوي شه علي حیدر بابا خیل سے پخپل هم ملته ناسي تاسو به گائیډ کوي او داغي پوره ټیم هم ملته موجود وي او زبدا دینه شکریا ادا کوم د دې کانټیکټ نمبر تاسو سره نوٹ کې 0331110701 د دې کانټیکټ نمبر دی بورډ ناصر باغ په خبر د دې سایډ افس ته نو ډیر مننه جی براک بلډرز اینڈ براک مارکیټینګ چې دینو پرایویټ لیمیټډ دا موږ له کپونم ډیر مزدار مزدار را لګلی شنو ماما شکریا جی دا ټروټ موږ سری دی غټه خبره دادا او ټروټ موږ سره دی او دا به وی ان شاء الله تر کومه چې موږ دا پروگرام وی دی به موږ سره بالکل بل سرکار به دا ثوابین سلامونه را لګلی دی امیر نواب صاحب لا مبارکی دا چې هغه الله تعالی کامیاب کړو دغه سي زید ګل بهار کې دی په خبر کې سلامونه را لګلی دي مل منو شکریا دا کړی دا او شدی د تومره مینا دی ویټ خبر سره شدی را دي موږ په مل باندې ناس دي هغه زمونږ هیرو خو د ټولو نزیات هغه پړکی ګنن وحید پکی پړکی ګی ماشاءالله د ټولو را ډیره مننه خوشاله اوسه زمونږ بل ملګری ناس د پکور کې ګلال هغه هم پروګرام ګوري او نایابو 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 ناس د پروګرام ګوري نو هغه نه هم ثانک یو سو مچ او چې دوه ډیره ښه سخت کاری ماشاءالله نو شنو ماما بالکل جی اجازت پالو او اخره کې بټپول ورزو نو دا ټپی خا به خاورو کنه ګورو چې دا چا د خوینه سس ټپو سس ټپو او سوې نو مو اجازه کوه الله په امان یا ګرانا چې وګن خوري بوې دینا دے مگرانا چې مننن کی سو پنوي تو مت وبرانا خپرن سیدون خلقو خلو لسادینا رانا را شپل میں گت کی دا وگرانا یار پتا دیکھ پاما دے دیر نمونا وگرانا لن وریات کچ وریات سم وگرانا درم دو سچ جانان ہر کڑے یما وگرانا سکم زندن را ٹھول کو وگرانا کھلتا بے قدر شم فزانو یری دما وگرانا زما سلام پجانان وایا وگرانا کنا چارے میں ورتما وایا میانا او کنا ہوا چولا سنا چولا سنا سندوران تیر شیدا بشاما جانا قبر پی مکو تر خوڑ لیا او جانا قبر پی اوڑی کی چا قبر کڑے وینا اے وق وق ما جی گلے گلے یار کہے لو وق وق ما جی گلے وق وق کو ماج گلے گلے یار تھگے دو وق وق کو ماج گلے گلے یار تھگے دو پڑکی میں نرے نرے ستار تھگے دو وق وق کو ماج گلے گلے یار تھگے دو وق وق کو ماج گلے گلے یار تھگے دو پڑکی میں
ستار بجيلو قلت من رينا ستار وقفت وطن دے لخرف بھی کتا داری در تاکو سیاران راج سر ہوتا کشمان سر جوالکا کشمان سر جوالکا لرے اوقت بھی کتا داری در تاکو سیاران راج سر ہوتا کشمان سر جوالکا ويارانو دو كراتا دوستانو دو كراتا تجن پلارو بیرو اشنیانو دو كراتا تجن پلارو بیرو اشنیانو دو كراتا يارانو دو كراتا دوستانو دو كراتا تجن پلارو بیرو اشنیانو دو كراتا تجن پلارو بیرو اشنیانو دو كراتا وصفتیو کلی کی نسائی گزوانا تانا مروریما وغرانا جن دما بزر پوئیگی وغرانا زب جوڑی دورتی دری دری بدلوینا نانا داخیر مصر بیدائکو وغرانا سوف تجعل دنيتا بوسونكي فجعل دنيا بسونكي فجعل لكني تقرمها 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 فجعل